د یو شمیر کلیدي ملي لوبغاړو لشتون پرته د شپږیزې لیګ نه هم پړاو سیالۍ نن پیل شوې. د کابل په کوربتوب د شپږیزې لیګ نه هم پړاو سیالۍ نن د بندي امیر خاماران او سپین غر بازانو لوبډلې په لوبې پرانیستل شوې. د سپین غر لوبډلې د 19 منډو په توپیر د شپږیزې لیګ پرانیستې لوبه وبایلله. بندي امیر لوبډلې د خپلې چټکې توپوهنې پر مټ سپین غر ته 168 منډې هدف ورکړی و. که څه هم د سپین غر لوبډلې پایل هم بد نه و، خو په وروستیو اوورونو کې یې منډې خرابې شوې او د بندي امیر لوبډلې مخکښو توپ اچوونکو امیر حمزه هوتک، ننګال خروټي او علا محمد غزنفر یې د منډو جوړولو مخه ډب کړه. بل لور د لوبډل مشر راشد خان په ګډون یو شمیر مهم او کلیدي ملي لوبغاړي تر اوسه د شپږیزې لیګ لپاره هیواد ته نه دي راغلي. تر دې دمه په بهرنیو لیګونو کې د بوختو یو شمیر ملي لوبغاړو په اړه کره معلومات نشته چې کورنیو لوبو ته راځي او که نه. په ورته مهال سږ کال د شپږیزې لیګ له تخنیکي اړخه د تیرو کلونو په پرتله کمرنګه ښکاري، سره له دې چې دوه بهرني او یو افغان نړیوال مبصر یې د کمینټیټرۍ لپاره راغلي دي. په همدې حال کې سږ کال د شپږیزې لیګ لوبډلې هم کمی شوې او په ټوله کې د ټولو لوبډلو مالي ملاتړ د کرېکټ بورډ له لورې ترسره کیږي. دا چې سږ کال د لیګ لوبډلې نه دي پلورل شوي، لامل یې د فساد مخنیوی بلل شوی دی.